اوس ویډیو ګانې غواړي هلته ور ولیکو. دا د پامیر هوټل ساحه ده الحمدلله. اوس پته سوله دا مجاهدین دي ولاړ دي. زمریانو څه حال ده؟ خیرت ده؟ هغه کارونه کېږي ټول کېږي. خوځوی ډېره ما ملګري څنګه دي؟ بیخي تکړه دي. روان ده کار؟ دا ټول مجاهدین دا ګوره ماشاءالله ټول سره یار. خو دلته اوان ولګېږي کار خراب ده. اوان نشته ده مرمۍ خلاصې مهمات خلاص کړي دولت. کومندان فردوس څنګه څنګه دي کارونه؟ ملګري تقسیم کړي. داسې رقم ته روان یې؟ څه شی نشته خو ملګري تقسیم کړي نو. برټان د کندز والي تښتېدلی دی وروره.